بسم الله الرحمن الرحیم دی پیمنٹ ڈیزائن دی کورس ول سم لیکچر تا ټول ستریم شه دا لیکچر دی پنځم فصل چې دی اسفالت پیمنٹ دی مرزونو دی غوی دی پیژندلو دی غوی دی وجو او دی غوی دی ایلاج دی دغه فصل دی او دغه فصل بو درې لیکچر وی ولس اتلس نونس په دغه درو لیکچرونو کې به دغه فصل راټول شي. عموما په دغه فصل کې د سرک مرضونه دي، د هغوی علاج، د هغوی پېژندنه او د هغوی وجې څه شی دي، په دې هکله بحث دی. په ننني لیکچر کې مونږ عمومي انټروډکشن کوو دغه برخې ته، او د سرک کریکونه یا د هغوی درزونه د هغوی په اړه به هغه کوو خبرې کوو. ډسټرس چې دي یا د سرک کې چې کوم مرضونه دي، هغه د وخت سره د سرک د خدمت چې کومه موده دی د هغې په دوران کې راڅرګندېږي، او ځینې وخت د هغه د هغې موده چې پوره شي، د خدمت موده چې د سرک پوره شي، د هغې نه مخکې پریمیچورلي ورته، یعنی چې وخت ته رسېدنې نه مخکې، یا د سرک هغه د عمر د رسېدنو نه مخکې چې کوم عمر دپاره ډیزاین شوی وي، د هغې نه مخکې هم راڅرګندېږي. عمومي وجه چې د سرک د مرضونو دي، هغه د موادو کمزوري، هغه د کوالټي دی یا د هغوی کیفیت دی، همدارنګه کمزوری کنسټرکشن دی، انډیکیټ اسفالت مکس ډیزاین دی چې مکس ډیزاین یې په سمه طریقه نه وي شوی، سټرکچر تکنیس یا د سرک د طبقاتو کوم زخامت چې دی چې څومره په کار دی، هغه نه کم زخامت هغه شوی وي ورته اچول شوی. مونږ مثلا مونږ ته په کار دی 80 سانتي متره سټرکچر زخامت، او شوی وي شپېته، نو هغه خپل تکنیس نه وي پوره شوی. همدغه رقم زیات ټرافیک لوډ دی، د هغه وړاندې شوي د ټرافیک لوډ نه چې زیات لوډ پرې راشي هم سرک مرضونه کوي. د اسفالټو هغه د ایجنګ دی، یا د هغوی زړېدل دي، د هغوی عمر دی، د هغوی سختېدل دي. په هغه وخت کې چې هغه ولري اسفالټ په خپل منځ کې زیاتې خالیګاوې ولري، هغه آیر وایډس چې مونږ په نظر کې ورته لرو د 4% یا د 3 نه تر 5%، هغې نه زیاتې خالیګاوې پکې راشي، نو ایجنګ بیا زر صورت نیسي، نو دغه هم د مرضونو دپاره لاره هواروي. او د اقلیمي هغه شرایط دي، د اقلیم شرایط دي، یا ډېر لوړه تودوخه یا ډېر کمه تودوخه، دا هم تاثیر پرې لري، او د باران هم هغه لري پرې تاثیر لري. او بل دا دی چې مونږ حفظ مراقبت صحیح ونه کړو د سرک، حفظ مراقبت هم د سرک په هغه باندې په مرضونو باندې ډېر تاثیر لري. دغه ګراف ته که فکر وګورو وکړئ، که په افقي هغه باندې مونږ د سرک عمر فرض کړو، مثلا دغه هر یو خط که کال شي تر دغه پورې به شاید یو لس دولس کاله وي، او دغه د سرک د هغه حالت یو انډکس دی، پی سی آی انډکس ورته وایي، چې وروسته بیا تشریح کوم د همدغه فصل په اخرو کې په دریم لیکچر کې. پیمنټ کنډیشن انډکس دی، یعنی د سرک هغه چې څومره حالت چې څومره خرابیږي، دغه پی سی آی لاندې راځي. پی سی آی چې هر څومره لوړ وي، هغومره د سرک هغه ښه وي، حالت ښه وي. نو کله چې د سرک عمر زیاتیږي، د سرک حالت را خرابیږي، د حالت یې ښکته راځي، هغه خرابیږي، د سرک پی سی آی انډکس ټیټیږي. که په دغه اولو څو کلونو کې، که په اولو څو کلونو کې مونږ د سرک د پر سکویر فوټ دپاره مونږ کېدای شي د 0.6 نه تر 1.25 ډالر مصرف ولرو په دغه حالت کې. کله چې دغه حالت نور هم راخرابیږي، مثال کالونه لوړیږي، د سرک پی سی آی انډکس ښکته راځي، بیا په دغه حالت کې مونږ د سرک د سطحې د هغه دپاره د جوړونې دپاره 1.25 ډالر نه کېدای شي تر 2.5 ډالر پورې هغه ولرو مصرف ولرو. دغه رقم چې کالونه نور هم هغه کېږي ډیریږي، پی سی آی انډکس لاندې راځي، بیا د سرک دپاره کېدای شي د 3 نه تر 5 ډالر پر فوټ هغه ولرو مصرف ولرو د جوړېدنې دپاره. مثلا په دغه ګراف کې یو بل شی هم شته، مونږ که په دغه حالت کې دغه سرک جوړ کړو، یعنی په دومره مصرف یې جوړ کړو، د ده پی سی آی انډکس به بېرته لوړ شي، دغه ځای ته به ورسېږي، بېرته به لوړ شي. د دغې نه وروسته بیا د وخت په تېرېدنو سره د ده حالت هغه کېږي، خرابېږي، دغه به بېرته دغه دومره راټیټ شي. په دغه حالت کې مونږ بیا که جوړ کړو، د ده پی سی آی انډکس بېرته لوړېږي،
بیا بیرته کولای شو چې جوړ کړو د دې پی سي آی انډیکس بیرته لوړ ځي، بیا به پر خرابیدنې شروع کړي. د سرک عمر بیا د هغه سره د مینټیننس سره د سرک عمر ګوره نور هم اوږدیږي، نو مینټیننس ډېر ضرور دی. مونږ که وخت په وخت په هغه کې سرک چې لږ خرابېږي د هغې مینټیننس وکړو، پی سي آی انډیکس یې لوړېږي یا سطح یې ښه کېږي، نو بیا د خرابېدنې هغې دومره نه وي. بیا په اوږدو کالو کې یا په اوږد وخت کې بېرته خرابېږي، پی سي آی انډیکس یې لږ راټیټېږي. بیا که مونږ بېرته جوړ کړو، بیا د پی سي آی انډیکس یې بیا لږ راټیټېږي، نو سرک بیا ډېر عمر کوي. دغه طول ته یې وګورئ، تر اول کې مونږ که بیخي ونه که تر دغه پورې تغ به وکړي دوام به وکړي، مګر که په وقفه‌ای شکل د دې هغه وکړو مینټیننس وکړو، نو بیا سرک عمر هغه کېږي ډېر اوږدېږي، نو مینټیننس ډېر تاثیر پرې لري. ډسټرس چې دي یا مرضونه چې دي په دغو شیانو سره هغه کېږي، مینیمایز کېدلی شي یا کمېدلی شي. مونږ په سرک کې یو شی لرو، وایي چې د سرک د هغه دپاره د فلیکسیبل پیمنټ یا د هر پیمنټ دپاره هم چې وي، وایي درې شیان هغه دي د هغه د کامیابۍ دپاره درې شیان ضروري دي. هغه درې شیان کوم دي؟ ډرینیج، ډرینیج، ډرینیج. یعنی تر ډرینیج په دویم نمبر کې او په دریم نمبر کې تر دې مهم شی نشته چې مونږ سرک دپاره ولرو او د سرک عمر یا د سرک راته کامیاب کی. مونږ ته په اولو درو مهمو شیانو کې هغه هم ډرینیج دی، په دویم قدم کې هم ډرینیج دی، په دریم قدم کې هم ډرینیج دی. نو د سرک نه د اوبو ویستل، هغه که د ځمکې لاندې اوبه وي او که د څنګونو نه چې کومې اوبه وي یا د سرک د سطحې نه اوبه وي، هغه دومره مهمې دي چې یعنی په که مونږ کټګوري کړو شیان، کټګوري کړو د سرک د کامیابۍ دپاره، د سرک د عمر دپاره، اول درې شیان چې دي مهم شیان هغه درې واړه هغه دي، د اوبو ویستل دي. نو مونږه د سرک د هرې خوا نه چې اوبه راځي، که د ښکته خوا نه دي، که د څنګونو نه دي، که د سرک د سرفیس نه دي، د هغوی اوبه ویستل هغه دي مونږ ته ډېر ضروري دي. مونږ باید سرک دغه رقم ډیزاین کړو چې د هغې تکنیس هغه وي، کافي وي، او د هغو لوډونو دپاره چې مونږ د په سرک باندې راځي، د هغو لوډونو د انتقال هغه ولري، وړتیا ولري، دومره هغه باید ولري. تکنیس باید سرک ولري، سرک باید کثافت ولري یا ډینسیټي ولري، تر څو پورې هغه د سرک د سطحې نه چې کومې اوبه د باران دی هغه نه راځي، د وجې نه راځي، یا د څنګونو نه راځي، هغه باید په سرک کې نه ننوځي. د سرک دپاره تر ټولو مضر شی چې دی هغه باران دی یا اوبه دي، او هغه مونږ ته ځکه بیا د ډرینیج اهمیت هم زیات دی. نو سرک باید دومره کثافت ولري چې اوبه پکې نه ننوځي. د سرک پورتنۍ سطح چې دی، پورتنۍ سطح باید ښویه وي، دومره ښویه چې موټر پرې ونه ښویږي، واټر پروف وي او اوبه په ننه وځي، او د ښویدلو هغه وي د ښویدلو په مقابل کې مقاومت ولري، په شیان پرې ونه ښویږي، زړه هم زر نه شي، یعنی د موټر د ټایرونو سره زر هغه نه شي ونه سولیږي، غیر منظمه نه شي او خرابه نه شي د هوا په واسطه. دغه شیان باید د سرک ټاپ سطح ولري. مونږ دپاره چې ټیپیکل کوم هغه دي مرضونه دي، هغه په دغه هغه کې جدول کې چې د کاندل په بوک کې هغه شوی دی، وړاندې شوی دی، په دغه جدول کې هغه دي راټول شوي دي. مونږ څلور ډوله هغه لرو مرضونه لري. یو درزونه دي، فریکچري، یو ډیسټوریشن دی چې د سرک په اوږدو کې غیر منظم والی یا جمپونه غوندې راځي، یو ډیسانټیګریشن دی چې د سرک د سطحې نه هغه جدا شي، اګریګیټ جدا شي، یا د سرک طبقات د یوې بلې نه جدا شي، خو اکثره د اګریګیټو جدا کېدن دي چې د هغې نه وروسته بیا نوره شیان پسې راځي، دا ډیسانټیګریشن کې راځي. ځکه انټیګریشن د یو څه شي منسجم کول یا یو ځای کېدل، او ډیسانټیګریشن د یو بل نه لرې کېدل، او ډیسټریشن غیر منظم کېدنو ته یې دغه جمپونه ممپونه چې کوم راځي د سرک په اوږدو کې، سطح ټیټې جګې شي، دغه په ډیسټریشن کې راځي. او ځینې نور هغه دي کټګوریانې چې په هغو کې بیا دغه دی ټایر سره د هغه استقاق دغه شیان راځي. په هغه کې چې دي په فریکچرو کې یا په درزونو کې، یو کریکونه دي درزونه، یو سپالینګ ورته یایي، کریکونه چې دي یا درزونه، دا د وزن د وجې نه هم راتلی شي چې هغې ته فټیګ یایي، او د ټمپریچر د وجې نه یا د هوا د وجې نه هم راتلی شي. او یو هغه درزونه هم شته دي، طولي درزونه هم شته دي، او د بلاک په شکل چې د بلاکونو په شکل وي، څلور کونجه مستطیلي، دغه رقم هغه هم شته، کریکونه هم شته. او ریفلیکشن یا د انعکاس درزونه چې دي، مثلا که مونږ د کانکریټ هغه ولرو، موجوده سرک ولرو، په دې کې خو در هغه موجود وي، که
جنټونه موجود وي. موږ په دې باندې بل سطح واچو دی په د اسفالت پیمنت په واچو فلیکسیبل دغه درزونه چې دی پورته سطح ترخی چې دغه تر ریفلیکټیو یا ریفلیکشن درزونه ای او سپالینګ چې دی دغه درزونه ته په هغه کې دغه درزونه سره نږدې چې کومې هغه خرابیان رامنځته کیږي د دیو درز او بل درز په نږدو کې چې کومې هغه رامنځته کیږي خرابیان رامنځته کیږي هغه ته سپالینګ ای دا ټول تشریح کیږي. شاته پرمننت ډیفارمیشن بیا په ډیسټریبیوشن کې ارتسي چې دغه د مټرونو د پایو لاندې یا د ټیرونو لاندې کومې منظم او غیر منظم والی چې ارتسي دغه رقم چې سطح یا ټیټه شي د هغه جاری چې پکې راووځي دغه جاری د پرمننت ډیفارمیشن یا د دایمي تغیر شکل او هغې ته رټنګ یایي دغه رټنګ د هغه د په د وجې نه هم راځي د ډینس کېدلو د وجې نه یا د کېناستلو د وجې نه هم راځي او دا د زیات لوډ د وجې نه یا د لوډونو د زیات تېرېدنو د وجې نه هم راځي او کوروګیشن هغه ته یایي هغه د جمپونو په کله چې جمپونه اچول شوي وي په کوم ځای کې یا سپیډ بریکر سپیډ بریکرو ته چې کله موټرونه هغه کېږي درېږي هغه موټرونه د ټایرونو سره هغه دغه د اسفالټ اولنۍ سطح یو څه ټولوي هغه د جمپونو سره تاسو هر وخت متوجه شئ جمپونو ته نږدې یا هغه ځایونو کې چې اشارې لګېدلې دي اشارو سره نږدې د اسفالټ غیر منظم والی جمپ جمپ راځي هغه هغه ته کوروګیشن یایي او بل په غرنیو ساحو کې د سړکونو یو قسم پړسیږي د هغه نه د لاندې سطحو د هغه نه د وجې نه لاندې سطح کې ځینې وخت یخ وایي یا اوبو هغه راټولیږي هغه چې یخ وایي هغه چې بیرته هغه شي ویلی شي دغه د وجې نه غیر منظم والی راځي او سلیپیج یوه سطح چې د بلې نه بېله شي یوه سطح بلې نه بېله شي یا وښویږي هغې سطح ته هغه وایي هغې کار ته یا هغې مرض ته یې هغه وایي سلیپیج وایي او ډیس انټیګریشن چې دی د سړک په هغه ډوله دی څلور ډوله دی دغه په دغه خپله سطح کې منځ کې چې اګریګیټ د یو بل نه لرې شي یا یوه سطح د بلې نه هغه شي لرې شي یوه سطح د بلې سطح نه هغه په هغه کې راځي په ډیسټریشن کې راځي خو چې دغه سطح څه رقم خرابیږي اګریګیټ د بټومین نه لرې کیږي دغه مرضونو ته چې په مختلف ډوله دي څلور ډوله دا هغه دي په ډیس انټیګریشن راځي او سکیډ ریزیسټنس یا د ښویدلو په مقابل کې چې کوم مقاومت هغه که کم شي او د پیمنټ رفنس که کم شي یا رایډنګ کوالټي چې کومه دی هغه کمه شي د چلولو هغه په هغه کې راځي بله کټګوري دی. نو راځو په هغه کې اول کې د فریکچر اوله برخه چې د کریکنګ دی د کریکنګ کې هم لوډ اسوسییټیډ یا د وزن سره چې کوم تړلي کریکونه دي چې پټي ورته یایي هغه اول تشریح کوو دغته هم هغه وایي الیګیټر کریک یایي یا میپ کریکنګ ورته یا الیګیټر هغه ته وایي هغه کشپ که پیژنئ د کشپ په شا چې کوم هغه دی خطونه دي د دغو نه اخیستل شوي دی یعنی د کشپ شا غوندې شکل لري په سړک کې د کشپ شا هم داسې یو هغه غوندې نقشه لري په دغه رقم تقریبا نو شکل هم دغه دی کشپ د شا غوندې وي په سړک کې او د دې هغه چې دی په څو وجو باندې راځي دغه کریکونه یو دا دی چې وزن ډېر هغه تیر شي په سړک باندې ډېر وزن ورباندې تیر شي او یو دا دی چې ریپیټیشن د لوډ چې دی دا زیات وي مونږ د سړک دپاره مثلا چې کوم سړک ډیزاین کوي د هغې په عمر په ټول عمر کې مونږ سټنډر اکسل چې لرو اتاشاریه دوه ټنه دی تقریبا اتاشاریه دوه ټنه یو اکسل وزن دی مونږ دغه د سړک دپاره سټنډر اکسل وزن چې راځي دغه وزن دی وایو چې د سړک د عمر په لحاظ چې په سړک باندې څومره تیریږي دغه وزن باید پیدا کړو په ټول عمر کې مونږ مثال وایو چې لس میلیونه او هغه راځي وزن راځي یا لس میلیونه ریپیټیشن د سټنډر لوډ راځي دغه لس میلیونه که زر پوره شول مثلا مونږ سړک د دولسو کلونو دپاره ډیزاین کړی دی که دا لس میلیونه په اتو هغه کې پوره شول اتو کالو کې پوره شول په ده کې دغه پټي کریکنګ چې دی یا لوډ اسوسییټیډ کریکنګ چې دی دا د اتو کلونه وروسته ایجادیږي ځکه چې په ده باندې چې څومره هغه دپاره مونږ ډیزاین کړی دی لوډ دپاره ډیزاین کړی دی هغه لوډونه په اتو کالو کې پوره شول د اتو کلونه وروسته چې نور لوډونه پکې پکې پوره کیږي او مونږ وخت دولس کاله ورته نیولی دی د اتو کلونه وروسته دغه مرضونه پکې شروع کیږي نو دغه ریپیټیشن که زر هغه شي
زر تیر شي ور باندې او خپل ماکسیمم حد ته ورسیږي، نو وینه ورسته په سړک کې رامنځته کیږي، پټی کریکنګ رامنځته کیږي، او د لاندې خوا نه د سبګریډ نه هغه وي سپورټ کمزوری وي یا کافي نه وي، نو په هغه وخت کې هم هغه رامنځته کیږي، الیګیټر کریکس یا پټی رامنځته کیږي. او بل دا دی چې ډېر سخت اسفالټ که چېرته استعمال شوی وي په سرفیس کې، بینډر کورس کې او ویرنګ کورس کې، که چېرته ډېر سخت اسفالټ استعمال شوی وي بیا هم هغه راځي، پټی کریکونه راځي. پټی کریکونه چې دي دا اول په د پایو لاندې یا په ټایر چې په کوم ځای کې تیریږي هغه ځای کې ډیولپ کیږي، بیا د هغې نه وروسته نور کریکونه ایجادیږي د هغه په شاوخوا کې. دغه کریکونه چې کله بیا د یو بل سره یوځای شي بیا دغه رقم ښکاري لکه هغه د کشپ شا، او د دغو نه وروسته دغه مثلا که د پټی کریکونه شي دغه رقم یو شکل ولري، نو دغه ټوټې کومه یوه دانه چې ماته شي دغه ټوټه چې د هغه نه وځي د سړک نه وځي دغه ځای کې پتهولونه ایجادیږي، نو دغه پتهولونه د همدغه د پټي کریکونو د وجې نه رامنځته کیږي چې کومه یوه ټوټه یې ولویږي، بیا چې موټر په تیریږي دغه څنډه هم خرابیږي، دغه څنډه هم خرابیږي، د بله څنډه هم خرابیږي، نو دغه پتهولونه ورو ورو هغه کیږي لویږي. پټی کریکنګ چې دی د ټینشایل سټرینت د هغه نه د سرک په اخر کې د دغو د وجې نه چې دا کله کمزوری شي ټینشایل سټرینت بیا د دغې وجې نه د سرک په لاندې برخه کې هغه کیږي ایجادیږي اول او بیا پورته راخیږي، نو ځکه باټم اپ کریکنګ هم ورته یایي. مثلا د هغه د سرک طبقه شي هغه اخري طبقه پاسه طبقه کله چې په دې باندې ټایر تیریږي دغه یو څه اندازه کینی، دغه یو څه اندازه کینی دغه طبقه، او دا ټینشایل سټرینت لري. دغه د ټایر د تیرېدو نه وروسته دغه په سترګو نه ښکاري دغه کیناستنه، دا بیرته خپل اولاني حالت ته ځي. دغلته دوی هغه لري کششي هغه لري خاصیت لري، خو کله وخت کې کله چې وخت ډیر تیر شي دغلته اسفالټ هغه کیږي سختیږي یا اچ کیږي یا دغه هغه کیږي هارډنینګ صورت نیسي، نو د هغه نه وروسته دوی چې کله بیا اخري هغه ته ورسیږي ټینشیل سټرینت ختم شي چې سره چې ټایر پرې راشي دا چې کینی دا بیا بیرته نه جګیږي اولاني حالت ته، نو د دغې خوا نه د لاندې خوا نه دلته په هغه کې په طبقې کې درز ایجادیږي او دغه درز بیا پورته خیږي، نو دغه پورته ختنه ځکه ورته باټم اپ کریک هم وایي چې یعنې د لاندې نه پورته خوا ته خیږي. دغه یې هغه دي یو څو نمونې دي، دغه اولنی شکل دی چې مثال ډېر په کم حالت کې وي بیا ورو ورو ورپسې زیاتیږي او بیا په آخري کې دومره زیات شي هغه سیویر حالت چې ټولې هغه وي په کې د پټي کریکنګ ټوټې وي. اوس که دغه نه دغه یوه ټوټه د هغه نه ووځي د سړک نه ووځي بیا چې موټر ټایر په دغې ټوټې باندې راځي دغه بله ټوټه هم خرابوي، هغه شاوخوا کې بله ټوټه هم خرابوي، بیا نو پتهولونه په کې جوړیږي یا سوري په کې جوړیږي او هغه آخر کې دغه پتهولونه باندې بدلیږي. هغه چې دی باټم اپ کریک چې دی یا پټی کریکونه چې دی د دې اصلي وجه چې دی دا د هغه طبقې د پورتنۍ طبقې هغه دی نامناسب یا کم هغه دی تکنیس دی چې د هغې تکنیس کم وي نو په دې کې بیا باټم اپ کریک یا پټی کریکونه راپیدا کیږي. د دې د جوړېدنو هغه چې دی طریقه چې دی عموما زده خو زر خرابیږي په دې باندې بچمینس کانکریټ اوورلی اچوو یا مونږ په دې باندې بله طبقه اچوو، یعنې د اوسني درزونه یې هغه سره بندوو په چی سره بندوو او په دې باندې مکمله بله طبقه اچوو هغې طبقې ته اوورلی یي. که چېرته دا په هغه کې وو په ماډوریټ حالت کې وو یا په منځني اوسط حالت کې وو پټی کریکونه، نو بیا مونږ جیو ټیکسټایل پرې اچوو او جیو ټیکسټایل باندې هغه ټکوټ ورکوو، ټکوټ په وی جی 30 سره یا ویسکاسټی ګریډ 1.5 سره ورکوو او بیا د بچومینس کانکریټ ګریډینګ 2 د مورت نه هغه راخلو ګریډیشن راخلو او هغه پرې اچوو. بچومینس هغه چې دی کانکریټ چې دی د هغوی نومینل ماکزیمم اگریګیټ سایز چې دی 19 دی فکر کوم، او بی سی ګریډینګ د پاره هم یو ګریډینګ شته او یو دوه هم دوه ګریډینګ شته، یو ګریډینګ فکر کوم د بینډر کورس لپاره دی او دوه ګریډینګ چې دی د ویرنګ کورس لپاره دی، دغه د دوه ګریډینګ چې دی د نومینل اگریګیټ سایز هغه دی کم دی دغه پرې اچوو.
د دې لیا کنفرم کوونه د پاره تاسو کولای شئ مور ته مراجعه وکړئ. په مور کې شته دغه ګریډینګونه، که چیرته دغه هغه شي سخت حالت ته ورسیږي، داسې حالت ته ورسیږي چې ډېر شي مرضونه، نو بیا هغه چې دی ښه طریقه یې دغه دی چې مونږ دغه اوسنی هغه چې طبقه چې دی دا بیخي لرې کړو، دغه اگزیسټینګ او یا هماغلته طبقه چې راوسپړو هماغه طبقه بیرته میده کړو، د فومډ بټومینو سره بیرته واچوو، بیا په هغې باندې بل بټومینس کانکریټ طبقه واچوو. فومډ بټومین چې دی د اوبو سره ګډېږي، اوبو سره یو څه 2% 3% اوبه د هغه وراچوو، د بټومینو د وزن وراچوو او هغه بیا حجم یې زیاتېږي، او هغې سره همدغه په ساحې کې چې کومه مونږ هغه کوو ریسایکل کوو د موادو، همهغه بیرته ورسره ګډوو او بیرته یې په هغه کې اچوو، په ساحه کې اچوو د طبقې په شکل. ټاپ ډاون کریکینګ چې د پورته خوا نه راشروع کېږي ښکته خوا ته راشي، دغه هم په آخري وختونو کې راپیدا شوي دي، او دغې هغه وجه چې دی د نوو ټایرونو ډیزاین دی چې نوي ټایرونه ډېر هغه لري فشار لري، او یا ساختمان دغه دی هغه غوندې نه دی، د عادي ټایرونو غوندې نه دی، او یا ډېر هغه لري فشار لري، د دغو د وجې نه نو ټاپ ډاون کریکونه هماغه شوي دي راپیدا شوي دي. په کریکینګ کې دویم هغه چې دی هغه نان لوډ اسوسییټیډ یا ترمل کریکینګ دی چې دا د حرارت د وجې نه یا د هوا د درجې د تغییر د وجې نه راپیدا کېږي، او دا په لوډ پسې تړلي نه دي. ترمل کریکینګ چې دی دا عرضي کریکونه دي، او دا په ریګولر انټرولونو کې، مثال که دا د سړک هغه وي طول وي، دا په اوږدوالي کې د سړک په اوږدوالي کې راپیدا کېږي، او په عرضي شکل هغه کېږي، په عرضي شکل وي او په مسلسل هغه کې وي انټرولونو کې وي. د دې هغه وجې په دا رقم دي چې اسفالټ بینډر هغه وي ډېر سخت وي، یعنی کله چې ټمپریچر ټیټېږي د دوی هغه سټیپنس یا د دوی سختي هغه کېږي زیاتېږي، نو د هغې وجې نه کېږي چې اسفالټ سخت شي په هغه کې په ټیټو حرارت درجو کې. او یو دا دی چې د هوا حرارت درجه هغه شي فریز شي یا یخې ووایي یا ډېره ټیټه شي، نو سرفیس د ناڅاپي هغه سره مخ شي، د ساړه سره مخ شي، نو هم په دې کې دغه دی ټیټ حرارت درجې یا لو ټمپریچر کریکینګس ورته یا هغه راپیدا کېږي، دغه لو سرویس ټمپریچر کریکس ورته یا دغه راپیدا کېږي. په دغې یوه بله وجه یې دغه دی چې مونږ ټمپریچر سسکپټیبل، چې ډېر ټمپریچر سسکپټیبل وي یا های ټمپریچر سسکپټیبل اسفالټ وي هغه استعمال کړو په سره کې، د هغې نه هم لو ټمپریچر کریکینګس راپیدا کېږي. او بل دا دی چې سب گریډ که چېرته هغه وي په ریګي ساحه باندې جوړ شوی وي یا په ریګینه ساحه باندې جوړ شوی وي یا سنډي هغه وي سب گریډ وي، دغه هم د ترمل هغه دپاره د کریکینګ دپاره ډېر هغه دی ډېر لاره هواروي په هغه نسبت کې چې هغه سب گریډ په خاوره باندې د کلی په خاوره جوړ شوی وي. یعنې کلی په خاوره باندې ښه دي، بیا ترمل کریکینګ نه راځي، په سنډي باندې که جوړ شي بیا ترمل کریکینګ کوي زیات کوي. او بل دا دی چې د پیمنټ ایجنګ دی یا د هغوی سختېدنه دی، ځکه چې په پیمنټ هغه چې دی اسفالټونه چې دی هغه سختېږي، او د دې وجې نه ډېر سختوالی راځي، او دا ترمل کریکینګ دپاره بیا ډېر هغه کوي لاره هواروي. دغه د ترمل کریکینګ یو څه هغه دي حالتونه دي، د سخت نه تر د اول حالت نه چې اول کې کم وي، دغه وروسته بیا ورپسې هغه کېږي، ورو ورو ازادېږي او اخر کې دومره ازاد شي، نو دا دغلته بیا ډک شوي دي د هغه د په واسطه رابرایز مټیریل په واسطه یا د رابري موادو په واسطه هغه کېږي، اسفالټ په واسطه دي، خو رابري اسفالټ دی د دغه په واسطه چې شوي دي ډک شوي دي، نو دغه هغه عمومي هغه دي شکلونه دي. سټیپنس د بچمینو چې دی دغه مهم فکتور دی د دوی سختوالی، سختوالی د بینډر یا د بچمینو هغه اولنی فکتور دی چې لو ټمپریچر کریکونه چې دي دا په اسفالټ هغه کې پوره پیدا کېږي، او اکثره په ساړو هغه کې راپیدا کېږي، وختونو کې راپیدا کېږي چې اقلیم سوړ شي. پولیمر موډیفاید بټومین چې دي یا د پولیمر په واسطه غني شوي اسفالټ چې دي دغه د هغه دپاره ریکمینډ دي، یا خلک یې پیشنهادوي چې باید د لو ټمپریچر کریکینګ دپاره هغه شي استعمال شي، یا د ماډریټ ټمپریچر کریکینګ د مخنیوي دپاره استعمال شي. او د دې دپاره پی جی
ګریډ هغه چې دی ما تاسو ته دوه ګریډونه ویلي وو، پینیټریشن او ویسکاسټي، او دریا مې درته ویلي وو چې پی جی ګریډ یا پرفارمنس ګریډ چې دی هغه په خپل وخت درته تشریح کړم. دغه د لو ټمپریچر کریکنګ د مخنیوي دپاره مونږ پرفارمنس ګریډ اوس هغه شوي دي، پیشنهاد شوي دي او دغه هغه کوو، یوز کوو. پرفارمنس ګریډ موډیفایډ هغه دی اسفالټ دی، غني شوي اسفالټ دی، او دغه اسفالټ مختلف ګریډونه دي. مثلا دغه پی جی څلور شپېته نه تر څلوېښت تر من پی څلوېښت، دغه من پی دی من پی څلوېښت پورې، دا مانه چې د من پی څلوېښت سانټي ګریډ، د من پی څلوېښت سانټي ګریډ او د څلور شپېته سانټي ګریډ، یعنې کم منیمم من پی څلوېښت ته ورسېږي او لوړه یې څلور شپېته ته ورسېږي سانټي ګریډ، په دغه هغه کې وختونو کې مونږ دغه ګریډ هغه اسفالټ استعمالوای شو. همدغه رقم د دې نوره پرفارمنس د دې نوره ګریډونه هم شته چې هغوی هم لوړه او ټیټه درجه ورکړی شوې دی او دغه د دغه انټروال کې کار کوي. لو ټمپریچر یا د ټیټ ټمپریچر انډیوسډ هغه چې دي درزونه چې دي دا په سرفیس کې شروع کیږي د ویرینګ کورس او لاندې خواته هغه کوي، لاندې خواته عمل کوي او لاندې خواته ځي. دا په تقریبا د شپې په تیریدنو سره، یعنې د یوې شپې په دوران کې هم کیدلی شي چې ایجاد شي، یعنې د یوې شپې په دوران کې کله چې هوا هغه شي یخه شي یا ټمپریچر ډېر ولویږي، نو دا هم د یوې چې شپې ګورې جوړ به وي چې سهار راګورې په دغه کې به هغه راغلي وي، کریکونه راغلي وي. څومره چې د اسفالټو سختي زیاته وي، یعنې سخت وي، هارډ ګریډ وي، هماغومره دغه د ټمپریچر هغه چې د انټروال چې دی د درزونو دغه به نږدې وي، یعنې هغه چې سختېږي بینډر هارډنس یا سټیفنس چې زیاتېږي هماغومره د دوی انټروال، که زه دغه خواته وښایم هغه انټروال به د دوی تر منځ نږدې کیږي. دغه رقم یو ګراف په هغه کې راځي، یعنې څومره چې د اسفالټو سختي زیاتېږي هماغومره به د دغو کریکونو تر منځ فاصلې هغه وي کمې وي په اوږدو کې. د دوی ترمنځ نور کریکونه هم چې یو وارې کریکونه ایجادېدن شروع شول، د دوی ترمنځ بیا نور کریکونه هغه کیږي ایجادېږي، ځکه چې هغوی هغه چې خلاص شي درزونو د وجې نه چې سړک ته هوا داخل شي او اوبه داخل شي د هغوی د میو وجې نه بچومین نه هغه کیږي زړېږي یا سختېږي، نو هغه بیا نور کریکونه هم هغه کوي ایجادوي، او دا د وخت په تېرېدو سره هم لاندې ځي ژور کیږي او هم پراخیږي. د دوی د هغه دپاره مونږ باید دغه درزونه سیل کړو یا یې بند کړو، او د ربرایز اسفالټ هغه مټریال په واسطه چې تر څو پورې هغه ته لاندې اوبه لاړې نه شي، ځکه لاندې اوبه تاګي بیا هغه دی خطرناک دی او نور هم هغه کې خرابېږي. دغه لیکچر تر همدغه پورې بس، ډېره زیاته مننه.